اسلامي امارت امریکا او ملګرو ملتونو په سازمان غاک کوي چې د اسلامي امارت د چرواکو نمونه د لټور لیست خاوو باسي د اسلامي امارت وایان زبهوله مجاهد وایي چې د اسلامي امارت کابو 15 شتنه د برحال او په خونه چرواکو نمونه لا هم په تور لیست کړي خغل مجاهد زیاتوي چې لا تور لیست د اسلامي امارت د چرواکو نمونه نويستل د دوه هوکړي خلاف عمل دی اول نهړيواله ټولنې غواړي چې د فشارونو پر زاید د تعامل لار غوړي اوس پښتني دادی چې امریکا او ملګري ملتونو ولې نه غواړي چې د اسلامي امارت د چارواکونو مونه لټور لیست خوباسي او همدارس ولې ورتکړن کړنونه د فشار د عالی پوتوګا کارخلي غواړي چې پنن رنی خبرونه کې په همدې موضوع وو ترخه سلامونه او خیر چاره زه بریا له ساحل متاسف بدلون خبرونه ګورم د بحث لپاره می بلنه ورکړې درنو ملمنو ته د سیاسي چارو شونون کې تورېاله همت همدار سترڅنګ د سیاسي چارو کارپو مولوي حمد الله سمیم او د اسکایپ للار را, را سره د افغانستان د ستراتیژیکو څېړونو د نړیوال مرکز مشر ډاکټر حافظ مختار ملمنيدي تاسو ټول ته تا په سر کې ډېر زه خراج لاس وایم حمو صاحب امریکا ول هغه څه چوي عمل پرینه کوي ولله هم د اسلامي مراد د زینو چرواکو نمونه الله هم په تور لیست کړي بسم الله الرحمن الرحیم محترم ساحل صاحب تو ډیر محترم عتب مختار صاحب تو ډیر محترم او قدرمن سمیم صاحب تو د ملی تلویزیون محترم او کارکون کو او لیدون کو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبركاته وعليكم السلام خبر ادا د امریکا ټولو رئیس جمهورونو شو با ما ترامپ او بایدن اوغه نمختو دا دوه ټولو دا یو خبره متحده مل جمله وی چې موږ عق تروريست چې د موږ د منافو خلاف وي او موږ ته خطر پکې نو پینزل لزره کیلومتر نه امریکا لریدا دته درن ها هغه وسند ما په غږرځي ما سره د امکانات نسته او درې چلوه کال جنگ زپلیم زده توپ بهرو شاته پروت امریکا دته منافو ته ذکر ته خطر هم خدا هغه سه یو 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 فټرا یو ظلم د لکچدا په عراق وکوه چې وی لاټي ټومی وسلی دی په اټومي پټاخې منه و په لیبییا وکوه چې قذافی شهید کو دی هغه که په افغانستان کې تیر ظلم دی چې د یو رغله د شلکل افغانان شهیدان کل کني په دوحه کې عمل ته د اسلامي امارت غړو ورته ویل چې منګه تروسه پوره موږ نو درغلی تاثیر راغلی وي یا په رقم په طنګ سولې په ارت سولیوه تل افغانستان ته ټنګونو تیاری د موخ کله راسي بل 2000 بیل او کلنګ سره راشي منګه مستقبالم منګ هرکلای هر درته وای نو دا عمق وقلاچا اسلامي امارت سره افغان کابل نو کله چې نو نس مشته کې ور سره کابل هم شوې منګ په اغه کلونو اسلامي امارت سلف سله ولارده یقین په الله او کو صاحب سا منفي شیان یغه د چوین انسانان دي د انسان سره جرمم خلق ده منګ منفیتم اشاري کړی او تمويلي دي خصوصي مجالس کوم رسنوی نم خو مثبت کارونه ډیر د منګ چغه اغه اغه یادو خلکوې دی ترپدار دي منګ د امارت ترپدار نه یو دي د نن راوښتې روان نه وي خو راوکارونه ډیر دي دی اقتصادي مشکلات د خلکو غاګړې ګمرکات 800 ملیون ډالر او روس یو میلیارډ 200 ملیون ډالر دي سره د دی دې پرسمه ته چې نن په یراق کړه ورته غو نه نسته زه خو دا وایم زه دوه خبر کوم مجالس په دوهی د تفاهم سره برابر او د امغه په احساس د وخت نه کړو په کارم دا په دو دوهی تړون کې دوی تور لیسنه ټول د اسلامي امارت غړي وخلیاو بلې دا ویلې چې تاسو به پر راسمیت پیژنم بلې دا ویلې چې با سازي کې در سره کومک کوم یو باندې امریکایي عمل نه دا کړي دا خبرې بیر تخل واخیسته له امریکای ته اخلاقا دی انساني بشره حقوق د خوې واځي دغه څوکسان نه دي چې دا 15 20 کڅه جوړې لیست کې نیولې دا 15 میلیونه نفوس د لکې فایده امي وزیر د وستور لس کې دا دا چې سفر کوي ونيسي د بوتجا هغه څنګه را جلب کې کومکونه دا به څنګه سرمایې گزارې لپاره خلق تشویق کی دا اصلي کې 5200000 پښتني په خې خودل دی یو د 3 مليار د واګه کړي بلې پر رسمت نه پېژنه دا چې زموږ مشران تور لیست کې دي دا یوازې مونږ دې غو احترام لرو مونږ دې غو په قمنډه باندې د افغانستان ولسم ډوډي ورکړي باندې خانې منلې ده زب زمانی قربان شپګلی تر ویلې ورخړې غوته احترام لرو دا په ټولو باندې بندیز د چمریکه کړه او دا ظالمانه فیصله د مجاهد څې چکه مخ غوښتنه کړه دا, دا که هرڅوک د مجاهد څې پجاو د اسلامي امارت په ځای وای او دا معقول غوښتنه ده سالم غوښتنه ده د بشر د حقوق سره برابر غوښتنه ده ګوره د مشرانو د احترام په خاطر منګه ارته کړې دي بیا مانداشای کو امارت اسلامي د دوهې تړون بند بند عملي کړه راو دي خي دنیا یو خبري او مازی خلک چوي پرنو یو برنامه کې چیرتهوم دا څو زه را څو سپی دي او د کی ډیر شروح دي چې د مورته له سورت الفاتحه یو سورت ما سره یو کتاب د نیم زره سپی خدای غوحدة دی غا اشی دي مونږ سربدا څلور خبرو کې تعویذلی چې امریکا پامن دباسو ځانم بدنامم ک تقریبا زب مر سره کړو پامن موخل څوک یتا مرګری غلامان دوستان ته نن پیګدی دی یوته اجازه ورکو تورو تا ټوک مې شي وې نه دي درېم دې یو غسر کار نه لرو چې کوم دلته موږ سره تیر نظام کې کار کړي اوس کې موږ سره کار کوي موږ یې أغني حتی د خزو حقوق چې دیوي نو نس میاشت ساحل سیبوشولې مرچ یو دغه سمین سی پستر مثال د کدا یو شتور ځلان سي د منفک دی به بل کې مقرري دی مې شي خو خزه د مون هغه وزارتونه چې لغوه شوې دي خزه منفک نه دي ده نو نس میاشتو کې د له خود ته په کورو باندې تنخوا غني ورکو <applause> او امریکا هم همدا واي او لامل هم همدا بولی واي چې هغه څه چې دوی یې منې کړي وي دوی په عمل نه دا کړي نو دلیل همدا دا چې په دوی باندې بنديزونه وځو دي فشارونه پیپ راضي ستاسو له نظر او د امریکا دغه کړنې څومره فرزای دي ستاسو نظر په اړه څه ده یار په دې کې چې د امریکا نمونده <applause> مل تمل مکړه وي اسکایپل لري د عاطف سه عاطف سه خو افغان 200 اسلام 200 نیک سره هغه پځي چا یو کس و چا غنم د پختنه منکړي او منګ سر مقابل کړي و چا اندازه لګې دله زلمي خلیل ذات خپل ویلې چې دغه اسلامي امارت چا د سپيني کاونټري د د تورستان دی په دوه حق ویلغه وخلا د سخت شوې نو چې د خبرو کړه یا هغه اور دروغ و یا نن دروغ و اول چې ترغلي اسلامي امارت سره د جګړو شروع د 2013 دوه شروع کړي چې مون پسې ګرځیدل لار جاتا چې راځي هغه وکړو نو مون خو ګوره د جګړې د ځنګ ښه کاران هم یو د سول ښه کاران هم جنگم... په ځنګ کې منګ درغلی نو وترغلی کبا رازی د امیلت د دولت خدای پومرسته بیا به ام د قسم امیلت در سرکی چې د شلکلو کې وکړه خدای خدای لپاره راسه وای مين په تلوراتو زیاتګي کله رازه او کله بزه در زموینه ته چې ما باندې بندیز لګی نو زم در زموته رازی مثال تخمین نه زیاتګي دوی که غوړي د بشر حقوق اړتیا دی لم برداران یو ځند تڼه دار د دنیا غني د وی ول غوړي ول امریکا نړیواله ټولنه ول غوړي چې واټن را منځته شي ول غوړي چې سپا سپا ادل لپاره غوړي خلا د بومو مورو بلار دلته استعمال ک یو میلیون ابانان شاید د چسب سره سر کې د 50 متره سیږي او دا مونږ ته تررستان ویلې کليچ مونږ نه ببو جوړ کړو خلک چې دنیاوالو اصول دي لږو دا خو په بولدي د خوري ډیر خاکسار خلک دي د مونږه امر مشردونه خاکساري لري چې په صادر ناستي په زکه باندې ناستي نو د اوس امریکا ته وس در ده صاد خپل ولست جواب نه لري د دنیا له شرم نه مونږه مشاکل جوړي او پر اسمه تم نه پیژنې کنې زړه کې خبر اسمه تم پیژنې دوه امداده یاد خپل ولست ډارنه ولست ورته چې تا خو د پرشتي و جلي دي داخل کلو کې د ولید کار کړي هغه د دې په خاطر وس د مونږه ناکامۍ او مونږه بدنامۍ اسلامي امارت او دا د دې د اېدل پر د اکسیجن د کای اسلامي امارت نیک نام او کامیاب شي د غوي باندې اکسیجن باندې کی ملت ورته جګی چې تا خدا شکر ډیر ظلم کړي تا خو له چا د بوبودي د د د تررستان دي دی د خو ډیر خیرخواخره د خو بشر حقوق سچ دوه کړي حیوانات حقوقه محفوظې دوه کړي نباتات حقوق هم محفوظ دي د نباتات حقوق هم محفوظ دي بده کړي د خو هغه خلک دي چې یو کس سپیته په بو ور کوله باندې یو کس جنت ته تللی دا او یو په پی پښو په وجلو باندې هغه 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 جهنم ته تللی واکزه دا د هغه دین پیروان دي دی خو خبر اده چې اڅ خبره حقوقي زند حقوقي داده ډیره زیاته منو مهمه چې بیرته دفتر راځي کامیابی او ناکامي دی غویله لپاره زار قاتل ده د مونږه بدنامي او ناکامي دی غویله لپاره اکسیجن او دی غویله لپاره ګل گلزار کار ډیره زیاته منو سمیمセプト یو خدامریکه غوښتنې دی غوی چې التجمنه کړوي چې په هغه د دوهي هو کړ دوي نقص کړي ده اوس پره شو دی ته په خپل اسلامي امارت څومره په خپل ژوندونه باندې عمل کوي بسم الله الرحمن الرحیم ساحل سب تا او درنو او قدرمنو ملمنو ته لدونکو ارودونکو ته السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو وعلیکم <سؤال> سلام <applause> اراز ته سه ساحل سب کل سه امریکا پو 2001 کې په افغانستان باندې ناجایز تجاوز وکاله د دی عنوان یې شی وو دی ترهګری او دغه جګړه چې داشل کاله د مختبيوله د ټوله د ترګری ترين وان لاندې و او د اماراته اسلامي سکما کړی و په هغه باندې د دې ترګرو بدنام نوم دا پوری کړیو هلال کې هغه ترګر نه و د خپل و حقوق د دفاع په خاطر باندې د خپل حیات د ازادۍ په خاطر باندې او د دې د ناروا اشغال په خلاف باندې مقدس جګړه کوله چې هغه لدینی ارخه جهاد بلل کیدو بله <تصفح> بیا پو د د وهې په حکړل کې امریکایانو په خپل د ثابت کړی چې امارت اسلامي کړي دا تر هغه نه دی بلکې له هغه سره سول هوسوه او د دې د صلح په نتیجه کې دی واتلو نو لددغه حکرلیک دا ثابتاسو چې طالبان تر هغه نه دي او د خپل دوه حقوق د دفاع پا د لپاره عدالت مقدس جګړه کوله او د اپوانانو حق او د امارت حق په نړیوال بشری قوانینو کې هم د حق او له اسلامي لحاظه هم د دې د حق سيد خپل هواد د دفاع او ازادي واخلی ارازو د تاسو په هغه هوکړل <سؤال> کې چې د امریکا او د اماراته اسلامي تر مابین سويو اومده مسائل <سؤال> پاغو کډاو او سړي دوه لورو طرف ته خپل مسولیتونه راجیو اماراته اسلامي په هغه وخت کې سکه مو هوکړل کې سويو هغه تقریبا لکه د امریکایانو په امن باندې وټل او د رنګ له هغه ورسته مذاکرات بین الافوانی او خواغه وخت نه سپاته داه مسایل او سیاغه امارت اسلامي ترټری پري عملي کړيدي او راځو دي ته سي امریکایان لدې اوس کړنو داسې معلومي شي لکه دې حالتم صادقانه دا کار نو کړی حالتهم دي ځان دي خلاصول د پار دی دا کار کړی او ولې دا اوس دغه تحریم دغه وکړل لیکلي کې یو ماده د احمد او سیده امارت اسلامي مشران د به لتور لیسته باسي وليسي تراګري ختمسو د تراګر ونم ختمسو بیا دغه لیست کې شاملیدل د ديپاربه بیا مجويز نسته سيدي جواز ورته پیدا کې دا ختم سور سر سره نو په کار دا اوس امریکایانو لاول ورځي امارت اسلامي دغه مشران دغه تور لیست استلی وایي خدا ست روسا پدیتور لیست کې پاته دی دا یو ظلم دا د امریکا له طرفه اوسم په امارات باندې او دغه مستقیم توان سید هغه اقوان ولست راج کیږي او دغه توان ولست پرې کوي ولې د یو ملک په آزاد او انسانانو باندې سیاغا دي ټول ملک رهبری دی هغه په لاس کې پاغو پا باندې تحریم لګول یا په تور لیست کې شاملول یا د هغه ساحه د کار محدودول دغه تاوان مستقیم اول سراد کېږي خو دوی دلیلونه هم په ګوته کړيدي دی. اوس ډېر چیټینګار په کېږي یغوی داوي پلمای بولې بهانې بولې یا هم هغه څه چې په غوړی چخند واقع کې هغه ډیټینګار چې کې هغه دوی, دوی وایي چې یو خزینه او ته حقوق ندي ورکړل شوی د ټولګډونه حکومت تل رامختکیږي او د دې ترڅنګ د ترهګرې په وړاندې مبارزه چې په دغه ټکو باندې دوی ډېر ټینګار کوي ستاسو لپاره نظر ده دوی دغه لاملونه چې دوی, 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 لاملون دوی په ګوته کوي پرزاید دغه د ترهګری په وړاندې مبارزه یو خو په افغانستان کې ترهګری وجود نه لري دغه ترهګری ایجاد د امریکایانو سدلته په افغانستان کې تر دوی ستوري دغه د ترهګری ډلې رسولې او دلته باقاعده روزل کیدو ولې که ستاسو په یاد وي په 2001 کې سکهل امریکایان په افغانستان تراتلو دلته د ترګري ډلې نه وي یوازې سدينو مرباندې پوري کړې و د القاعده په نامه باندې دلته دلته یادې دل بل د عدالت په افغانستان کې نو دو دو دل دل او سکهل امریکایان وتلو په 2002 کې د دې لخوا له دا تعداد 23400 دی او حال دا وسټول دنیا دی په همانګه چې اول له دې ترګري په خلاف باندې مبارزه وکي او ختمه کړي نو معلومه دا و سدغه د ترهګری مساله دلته ونه او راځو دې ته د دی امارت لراته اکثر هغه 20 ډالې د ترهګری امارت هغه راک میکړي دیغه په افغانستان کې ختم دي یوځي د داعش نوم دلته یادیږي چې هغه هم خالی نوم د د سې افغانستان په ټوله ساحه کې دی ول 20 زکه خپل اختیار کینې لري نو د ترهګری سره مبارزه هغه امارت اسلامي په دوني لوړ ګراف کړي د سټولې غربی نړۍ ستاشل کاله دلته افغانان قربانی کول دونی مبارزه نه وکړې راځو دې ته سدغه د شتو مسایل سدی یادوي د شتو خبر حال ته بالکل په هغه د دوهپو هوکړل کې دا ونه نداءو ماده وسته حالت د اداره مختکی ولی دغه خبره سي په افغانستان کې د بشريت حقوقو حفاظت د خپل د امارت اسلامي او مسولیت ته آغا اسلام هم اجازه نه ور کوي سیدي دي حقوقي بشر نقص کې او خپل افغانيت هم اجازه نه ور کوي نو چون کې اسلامي امارات آغا له مکمل اسلامي نظام نمایندګي کوي نو دلته په افغانستان کې د بشر حقوق آغا محفوظ دي ولې کستاسي فکر ورته و کوي په تیری وشلو کلو کې دي دغه د دغ دنیا د بشريت ټیکه داران سکه له په افغانستان کې و دلته سیدي بشر حقوق په څونې لور ګراب باندې نقص کې دی لو دا په ټول د تاریخ کې څو کې پېښولې انس مثال یې انس پېښولې سدونه حقوق دي بشر دي نقصوي لیکن د امارات لار تک سره هغه حقوق مکمل محفوظ دي اراضو دي ته سده دي ټول ګډونه حکومت خبره کوي نو د ټول ګډونه حکومت خبره هغه تر ډیره پرې لاپانانو سره تعلق لري له خارجې اکثر تعلق نه لري ولیدل ته په افغانستان کې سي د څول چې دې دلته ټولګډونه حکومت ته خارجيانو له طرفه جوړېدل او هغه حکومتونه مستقیم د تیر فرمایش لاندې او هغه د غلام حیثیت درلودي هغه خپلواک حکومتونه نه و نه دیولس پرایو باندراغلي حکومتونه و سمیم سپکل چې امریکا د افغانستان کورنۍ او چارو ته اشاره کوي دلته وایي دلته مداخله کوي ستاسو ل نظر په خپلواک دغه ستونزہ څومره کېدل شي چې حال شي او څومره کېدل شي چې په کار روان شي د ملت هم ځان ترانې جوړ شي او نورو بهرنوي ته هم د پلمي بهانه پلاس ورنشي چې تاسو دغه دغه ټکی چي دی یا دغه ستونزې شي دی یعنی نه تو نه دی چې دغه ستونزه حل کړي ساحل صاحب مو وایي چې امریکا باید تر تاریخ ته مخ ورواړوي او له هغه تجربه باید صالح ما استفاده وکي ولې په تیر وخت کې دغه د امریکا تحریم او فشار سیده جنگ په اړه کې و هغه هغه لوري اندازې تدې ورساو په افغانستان کې ناکام اسو بیا سکه له مذاکرات تو طرف ته دې مراجعه وکړه پهغه مذاکرات په طرف کې دې بریالي شو اوس هم دې ته په کار داد چې دغه په افغانستان باندې تحریمونه یا فشارونه راوړل دا اصلا د نړیوالو قوانینو کې کې وو ګوري یاکه د اسلامي قوانینو ته ګوري دا ناجایز وناروا دي سی د یوچا ازادي اخیستل د یوچا خپلواکی اخیستل د یوچا په کور کې مداخله کول دا ناجایز کار ده ناروا کار ده دا پرونه هم ناروا او دنیا نور ته ویل او نن هم سیمریکا دا کار کوي دا ناروا کار کوي ناجایزه کار کوي نو په کار دا د امریکایان هغه له امارات اسلامي سره هرڅ سره سی وی اغه باید د خبرو لاره مطرح کیاو پيوز باید سره مخلاص کی اغه دا دسي د افغانستان په دي تر وخت کې د تجربه کلسکم خلک برسرې اقتدار او اغه راسن د دي تر غلامي لاندې او د دي په فرمایش باندې کار کاو دلته د دي غټي ورته مهمه وي او د هغو دي پاره قرباني ورکوله لیکن اسلامي امارت هغه په سختو حالاتو کې هم د دي فرمایش نه منلې او اوس سي په سړدي اقتدار باندې راغلي دي اوسن د امریکایانو ګټې دي ته مهمه نه دي بلکې اسلامي امارت ته هغه د افغانانو ګټې مهمه دي د اسلامي اووليه منافي د افغانانو د ارزښت په څیر نو فکر دا دي چې امریکا نور د امارت اسلامي یا د افغانستان په حق له پالیسی ته تغییر ورکي او د یوه عام نور هوادوالو سره یا نور هوادو سره صدیق میاړی کول لري په هراندازه باندې به د بېل افغانان سره مریکی وساتي ډیر از ته مننه مختار صاحب تاسو سره نظریه ولی دغه خو خو نه دي توانی د لچتر څو تعامل ته یو لار برابر کړي او ترڅو یو هوکړه تصروره سيک سلام راهل صاحب تاسو ته او تاسو درنو ملمنو تاسو له طریقې افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته السلام تر ټولو د مخه د نړیوالو قوانینو، موازینو او مقرراتو تر څور لاندې په افغانانستان د ملت غږ ووایدل سي. د افغانانو سمعي نظام د افغانانستان د خلکو د بدن او د متن نوټلې یو نظام دی. یاله ته په امریکه د غلنه دې په نتیجه کې ملل متحد هم د امېکا داسر لاندې د خلکو قوانینو هغه منشور شې ملل متحد لیکلې دا غسرې نقص کې ملل متحد په بولنه ماده او 2م ماده کې صریح راځي چې هر یو آزاد او خپلواک ملک حق لري چې د خلکو پرځښتونو باورونو او اعتقادونو له مخه یو نظام ولري امارات اسلامی افغانستان هم د حق لري چې یو نظام ولري او پوته غیر نظام کې د نړیوالو قوانینو تر څور وړاندې د افغانستان د ملت استازي ټاکوږي کاته سو د افغانستان یا د ملل متحد تاریخ د متوجي سي ملل متحد په نړی کې ډیرو اسلامي ملکونو کې د یالات متحدې امریکا کلمسون ماته سره مخامخ شو د ملل متحد پالیسی او ستراتیجی په عراق کې ناکامو د ملل متحد پالیسی ستراتیجی او کرنه په دارفور یعنی سودان صوبه او شل شوده د ملل متحد یو اجنډا و چې د یالات متحدې امریکا د ستراتیژیکو اهدافو یو برخه و ملل متحد او یالات متحدې امریکا په سوریه او لیبیا کې همداسه د ملکونو سروېشل چې نن د دوی سیاسي، تاريخي او اسلامي وهیت ترپښتن وړاندې راغلي. اوسنۍ نظام د نړیوالو قوانینو تر څوري لاندې د تغور لیست هیڅ معنا او هیڅ مفهوم نلري. طالبان د افغانستان د دری خاوري بچاندی د حقوق بشر ناقضی نه نا بلکه د حقوق بشر او د انساني ارزوحتونو معیارونو دودونو او اصولو مدافعي دي په دلهず ایالات متحده امریکا ده په پوښتې چې د افغانستان اوسنۍ جغرافيې د ایالات متحده امریکا د منافی او لپاره تحدید مخترصه په دمر چی... کال کې چې اسلامي امارت پټول افغانستان بشپړه حاکمیت لري اوس پښتنه دا ده دا... چې په دې موده کې ولیدل امریکا په لمین خلاصيږي ولې لا هم دوی غوړی چي ستونزې جوړي کې د د فرندريوالو قوانينو تر سورې لاندې دو دی نظام تعریف یا د حکومت تعریف دادې چی ته او جغرافيہ باندې باید حاکم وو شي هغه جغرافيہ باندې تسلط ولري یو نه پی له متوازن او نړيوال سياست طرحولري چې امارت اسلامي افغانستان دي نړيوالو قوانينو تر څور لاندې خپل متوازن سياست خپل تھړي يعني د افغانستان اوسنۍ جغرافيات د ایالات متحده امریکا د روسان او د چینانو په هکله یو متوازن بي طرف او بي پري او مشخص سياست د افغانستان د ملي منافع او پرواکې اختیار کړی د بلارخه ایالات متحده ای امریکا او افغانستان کې تقریبا 8 ترلیون ډالر چې دی براون یونیورسيټي په هنتون تحلیل کې په افغانستان کې مصرف کړ خدغه پیسې په حق خلکو مصرف کړي چې د امریکا لترف دیسان شوی وو یو امریکایي جمهوریت چې د افغانستان د خلکو د دودونو د دستورونو باورونو او اعتقادونو پر خلاف وو اقا با باندې ما ستره بل لاره دغه پیسې د افغانستان نو وتل د تلته شکلากรغه حغه جنایتونه چې اوس کا تاسو تحلیل ګوري انگلستان خپل اقرار کړي چې په افغانستان کې دوی جنگي جرایم کړي نیدرلند خپل دغه اقرار کړي استرالیا خپل خپل اسکر محکوموي حقیقت دادې چې د تغ ملت مبارزه په حق او دغه مبارزه د هر یو آزاد او پرواک مرغ حق دی چې د ځانوب حق لري خپل انسنده زمکانای پښپړتیا تاریخ شرف او عزت او د خاور نه دفاع کوي روسیا له متحدې امریکا په نړي کې هغه پرونی هجمونیک قوت او سپر پاور نه دی پاتې خو مون خپل جغرافي ته په کټلو چې یو ستراتیژیک نقطه کې قرار لري هایډرو یا ژیو اکونومیک او ژیو پولیټیک ستراتیژیکې قرار لري استراتیجی د اسلامي نظام د دې چې موږ د روسانو او د امریکا په منځ کې تعادل متادل بهرنې سیاست کوو یعنی زموږ سیاست نه د روسانو د مرکز نه سرچینه مو او نه د ایالات متحده امریکا پر مخالفت قررلی بلکې یو متوازن او بي طرف سیاست د امارت اسلامي افغانستان د باطن او متن نه چاغه سیاست تمون استراتیجیک بهتر اف سیاست چې د افغانستان د نړیوالو منافع او ملي منافع پر وړاندې کې وي د افغانستان د وسره نظام سیاست دی له بل اړخه نړی په دې پوهیږي چې طالبان د افغانستان وارثین دي نړی په دې پوهیږي چې په افغانستان کې جنایات کړي نړی په پو دې پوهیږي چې په منو مور په افغانستان کې استعمالول چې ټول نړیوالو قوانینو موازینو حتی انساني ارزښتونو پر خلاف نړی هغه یونیورسل هیومن رائټ ډیکلریشن یا غه دیش ارتیکل او ماده چې د حقوق بشر دی په افغانستان کې بنپوبند دی امریکا انگلستان او د نړۍ له طرفه نقش شول کورونا وران شول جماعتونه وران شول مدرسې وران شول دلته هغه ستر جنایتونه دي سیویلایزیشن او د دیموکراسي او د آزادۍ بیان تر نامه لاندې وشول چې نړۍ په شرمی کې خومنګ یو ظلمیا په د پاور یو او پاورریوچی امارت اسلامي افغانستان همغسي چې پرونی د شکلاب پرځت خپل ملت بسېچ کړ همغسي چې د یو ستر سوپر پاور په پا مقابل کې خپل ملت یو یو بسېچ کړل او په بل اخر د افغانستان ډیره زیاته ماننه مختص حضرت غدهي تولت منقدم توینوی چې امارت اسلامي افغانستان پکې نړیوال کښه د خپل بي طرفي نړیوال سیاست کوي قدر لودل سره افغانستان په دې سیاسي اقتصادي او نړیوال انځوان او واسي ان شاء الله ډیره زه ته مونږ همت سپ د اسلامي مرطویان زبیح الله مجاهدوی لري چې د دې پرځای چې فشارونه وزشي غوړه بداوی چې د تفاهم او مذاکرات او لار خپله شي او ځدلته ستاسو له نظر امریکا له سره ویره لري ول مذاکرات او ول خبراتور ته حاضر ګورځ خو امریکا په ځې پرېدم ز خپلوا غوانډیان او تو د اسلامي او 500 ملک او تو نورغه خلک چې ځان علم بردار د بشر حقوق غني به د مجاهد صاحب خبره را واخل خپل متنو کې او خپل بحثونو کې او خپل وګو کې ملل متحد کې به دا راپورته کیږي چې څومره معقول غوښتنه د مجاهد صاحب او د بې دانړیوال د امریکانو باندې دې ظالم غغو کې چې ته ظالم اغه غغ چې قوتونه درن لري او ته دې غغو مقابله سره کې پټه وځي هم شوم دا خپل د هیوادونو چې تاسو اشاره وکړ دوی دا کار کولې شه همت سيد دوی د ام عظوم لګیمان دی پیدا کړي ورته باندې سړې پیداې پیورز پناي دا چې څور له سې وادو دې مونږ غفي ځندلې مونږ هر کله کوي چې صبراتوني راکړي عدالت اخلاص کړي لګيو قدم دې نورم لاندې لړسي پرسمې دی او پېژني لکه زه د همت نه کار واخلي مونږ اغه اسلامي افغاني او گاونډي حقوق پیلرو بل حقوقي بشر حقوق زن چ دي وي حقوقي بشر ګوره دوه قسم دي یو حقوقي اوليه دي بشر دي حقوقي ثانویه دي ټول دنیا په دې متفق دي چې حقوقي بشر اوليه حقوق دي ژوند صحه او امنیت ده دا درې وړل ټول دنیا نه زیات په افغانستان کې محفوظ دي دا درې وړه مرګ باندې څوک تهدید نه دي امنیت بهترین ده او صحه کا خراب ده خدای دی نړیوال حکومتونه دي غنه راغده پیسې څنګهل کړي کار او تعلیم چې ده دا, دا حقوقي ثانویه دي بی اما حقوقی <applause> ثانیه ولکړی دی او ولوی طبيخي شاکر 1.3 میلیارد د پیسو دی تل تکنګړکړی پراسمه تم نه پیژنې چې پراسمه نه پیژنې تا دا پنځه لومبه میلیونو خلک لو لګی تم لکه شل کال د پبو مو وجل وزدا کوي بل بشر د حقوق چا ګوره حقوق بشر او حقوقي زند اسلام او د غیر ترمن فرق لري هغه خپل دیدګانه مونږتوي هغه وزد سي وي چې یو یو کزه په یو وخت شل یاران ساتلی سي خو اسلام و چې یو وخت یو کزه د یو خاون نه زیات نسی ساتلی کیا دغه په دې سو یو لختلی رځره پیغمبرانو موږ راغلي یو خزه پکنسته څلور امامان د موږ د هله سنت امام ابو بکر صاحب حضرت عمر صاحب دا یو خزه پکنه دولتي امامان دي شو یو دی یو خزه پکنه سبا دوی په رسول الله منتقد کین او زوبلا په خدای په 믿 اعتقاد کئ چولې د ملای د پیغمبرانو کې خزه نه را لګلی دا بیولوژي د لګ متعلق د نړیوال چې د خزه خلقت او غ جوړښت په بیولوژي کې او د انسان تونه طرحم په کې د دیش په ولا چې ما بچي او زلو جوړي بېندړې دلته پیاله ورکوم خزت الله د دې ځاړي بیمه کولې او بې مرزه کوي هغه ته حرساله ده دا فرق لري دا فرق به نه واریږي د اسلامي امارات د خزته حقونه ورکلی ورته دومره حق ورکړي مته ته ویل چې نو نسمه ته څړې دفتر تنزي تنخواهانه ورته ورکړي منغوې چې امریکا ته چې ځانته څوړي خوماتم د تر جمهور دوه پنځو تر جمهورون د تر سی وې کزيات چې غلط نه سم خه یو خز په کنسټه تا په کنده راوړي او مته غوړي مته کاندیدې په انتخاباته کوي امریکایي حکومتونه ول خزې د من کاندیدان نه وریاست جمهوریت دا ګور د موږ سره چې کم بنديان د نړۍ وال د تغه و کی موږ سره چې بنديان راغلي دی اسلام راولې کفر دی او کله اصلاح ته یو جلي ګوروي ویل چې طالبان د اسلامي امارت غړو به د ما جامع ته هم نه کتل ما جامع به چې انځل ته باور وي د ما جامع تر به و نه کتل ما ته خو نه کتل نه کتل دغه دي حقوقي بشر چې اسلامي امارت او ورکی اسلامي ورکی افغاناني ورته ورکی دغه دي حقوق تاسو کړي آسیا او سم معاملات افشا صدیقه باندې ده د شپته کلوخه تالتا چولې د د عمر ډاکټر عمر عبدالرحمن دی یو نووي کلن سړی پستر ګورن نور نور پیدا وتاول چې دی کینه کې بمبا هغه کړې دي هغه دی بنډیک بنډی خانه کې ملسو یتا حقوق لريس دما چې تاسو باندې ګونتانه مو چې راغلي دي زهني فشارونه لري اکثره د موږ بندیان بیچاره ګانو ته روحي تکلیفونه پیدا سوی دي د تا چې ماستر بندي سوای د ما انجینر تل دی د بیا د قائمه زاویې تعریف نشي کولای چې بندي خانه راغله د ما مولوی تل کدا سلیم سې تل وي چې بیا راغله وي دی جدو سی غب نه وي چې دا مازيد کوم زاري ده د دومره روحي تکلیفونو ورکو په زندانو کې د مونږ زندانو نه مدرسې او مونږ تبيسواد راغلي بیرته باسواد مونږ نتيلي چې زندانه دوه کلر دو آغا سره تیر کړي یقین وکړي دوه لسیم چانه بیا ورکړي بے ثوابه سره دوه بشرت صدته حقوق بشر وای مونږ خو بندیان سره ګوره هغه کارونه کړی دوی دا وکړي منګ رسول الله وای چې बंदी ته خپل ډوړی ورکای او چې چا غونډه غوړتا غونډه دلکه حیوانات غونډه زنجیرونه نه چول تاسو نه دیلې دي سری جامي ورته کولې مونږ هغه جامي بندانو تکولې چې کوم خپل کول دنیا د افغانستان د ورانه وله چې عاطف سیبی وایله شپږ زره میلیارډ ډالر چې مصرف کړي دي څومره د د افغانستان په صحیح مصرف کې دی غوی به هدف لپاره و غوی ماده د افغانستان ورانول یو میلیونان شهيدانول او د افغانستان مشکلاتو سره لاس ګریوول د دوکړي دی ګوره د خزو امامته صغرا او امامته کبری دواړه نارواده د بوس خلق د بند اوغه کی چولې سبب ضرورتوی چاله امام ایمه کړه ولادت اسلامي امارت حقوق زم پې مالک دي ول غوري امام تناصړي ته سبا دام راته وي کووي نه وي لکه زيده نه کي خو زه وي ما د ما یو پيشنهاد د اسلامي امارت تم چې دا کوشش د کم وزارت خارجې لرو دوی خپل یو روپي ملکونه وي ل خو زه غچ کان ترين په تاریخ داوس دنیا کې چې وزير خارجې د افغانستان اسلامي امارت وزير خارجې دا دی وای نه ده د منغ نه ده د من ارغه د سي ما ده وزارت وګره یو ملياردو اته سو میلیونو هغه کومرکات معادنه ما ممندقه فدرېشن د څلورچندک مونږ متحد یو د مونږ مشران سید او تخصص بني کې دوی دا تخصص وی تخصصونه زدا وسره تیرې دم دلته د دوستم کور او د اتا کور یقین کو د مونږ ارغ نادر مجلل د مونږ د ارغ د افغانستان د ارغ رییس جمهور تل کیند لغنه مجلدی دا کورنه د لکمه کړي او معلوم معلوم تنخواه بڅونی زنونه مبا د معلوم تنخواه زیات شي اسلامي امارت باندې حق کومو د وخت نه استفادہ کوم به د معلوم تنخواه د رییس تنخواه د موین تنخواه شي کني د رییس د خو به کم نه کی کم نه کی زکمالم د چمت عالم تربیقه معلوم د انجنیر تربیقه معلوم د ډاکټر تربیقه چې معلوم تنخواه کم وي د ما د ما د ما آینده د تعلیم هغه داد نو موږ هغه کارونه کوم موږ د خارجانو د بندیان سره د ارت سره مون حقوق بشر غوړو خو د اسلام او د افغاني کلچر د چترلاند دی دغه چتر خلاف یو خبر اخیری ته کول غوا د د حکومت رسپیت پیژاندل د دولت تعریف ام ده چې څلور شانو لري یو ولسول لري یو جغرافي ول لري یو حکومت لري سمي یو حاکمیت لري په ایمان یو او امریکا چې د څلور افغانستان کې نشته ملکو څنګه چې ویلو لږه جذره وکي چې کوم جاي کدی بلچا قدرتۍ ملک توافي یاسي خدا ظلم د چمو سره کړی د مغه لیو دغه خبره تکرار حسن ده چې لیو بروب چکل او پسلان دی ودا وبم راخړو غي لوبم راخړو اسی باني کوي خوري خوري اسی باني کوي مونکي خبرې مين نشي کبيادر ټوپ ټان سره راځي افغانان بیا ځانونه بمونه تړي ام دغه سې بیا بکو منډو کيل کدازې شو منډو کړي او کبل 2000 د بیل کله سره راځي منګ به د استقبال کو منګ در سره بالکل منګ د بشر منګ د منګ رسول الله د کوپار سره تعامل کړي د کوپار سره ور کړه کړه کړي د سې کې منګ د ګپې روانم منګ بالکل تعامل کو خو منګ د د چا بداري نه منو منګ ته څو ګوي چې وروري در سره کو د انساني او تعامل در سره کو منګ وي تاسو غلامان خو چې ماته د غلام په سترګ ګوري چې هرڅو کې منګ وي ا خپل دماغ غلام ته خلاصه من مسلمان او افغان ارتمانی غلامین سیمانله مونږ وردی چانون په پیدانه کی چې ببرکی په ځانې کي پس د ببر کارمل ای چانون په افغانستان په ځان شش او جيب ځانې کي ځکه یو انګريزان راستیو ده نجيب بنڅوک نګدي ځکه ما درې رنگه بیرغ چوکوزا او نجيب مرتوا لاړو چک چکې وهلي ببر کارمل په توګه کیږي سور بیرغ ورته jigaw و چې د محمدي بیرغ مونږ کله خدای دې دخننانو توتيدي او دکه خبرې کوي ګامزه دې دی غنیمه و سم اکثره ځای یو کې د مونږه په میدان هویت ځکه ته جامغه درې رنگه بیرغ و سم د یار سړی دلتاند په دغه دفتر او شخصي دفترو کېږي سپین وایراغم دا کور وانه هی واتس اپ دغه د مې کارونو کو دي د ولس د د د حساسات احساسات سره کله مونږ لوبینه کو مونږ د ولس احساسات چې د اسلام او د شریعت چوکاټ سره برابر وي مونږ هر وخت محافظ او اې دوی احساسات تازه ساتو کوم چې دغه د فشارونو چې په اسلامي امارت باندې وزښوي دغه لری نه شي استفسار نظر کومه نتیجه به ولري دا فشارونه قائم ساتل با دا نتیجه نور کوي په نتیجه کې دا وې چې د امریکا او د امارات اسلامی تر مابین په فاصله زيتیږي هغه فاصله په ډېشلو کلو کې وا او په مذاکراتو په دوران کې دا سررنځ دې سو یو تفاهم ته سر ورسیدو اوس کچې امریکا لورې دغه تحریمونه برته ترې وخت پرې دوام ورکوي دا په دې معنی باندې دې چې د افغانانو ازادي ته قائل نه دي دا په دې معنا باندې چې د دلته غواړي چې بیا هم د افغانستان په داخلي چارو کې بیا مداخله وکړي او راستن لاغه زیاتې دلته یو حکومت ولري چې د پرمایښ باندې چليږي لکه دا ممکن نه ده نه د کچیرې امارت اسلامي خدای نه خواسته د غشتونو تقایل سي د افغانستان ولستانه غواړي او نه داسې حکومت دلته د افغانانو درد دوا کولای شي نه دلته امنيت راوستلای شي نه دلته سرحدات محفوظ کولای شي نه دغه اف د افغانستان خوره د بلچا په ضد باندې لستعمالولو نس ساتلای داسې حکومت یې ساتي ساغه سی خپلوا کوي دلته ارازو دي ته سي امریکایان هغه د په دې خبرو باندې د هرچا سر خلاصي شي او دنیا د هم باید متوجي امریکای س تروسه کومي خبر را مختکوي په مجموعي غرب هغه هغه خبري دي چې هغه بالکل معقوله خبره ده نه يا معقوله <تصفح> غشت نه ده نه دته نور پلمي ور درېدل دي داسې او پلمي کوي هغه برته دي په ځم باندې رات کوي اوس کته س راسې موږ دې ته وګورو چې دلته په افغانستان کې دی وي تاسې تا پا هم شموله حکومت جوړ کړي <تصفح> <تصفح> نو دغه د ټول شموله حکومت تاسو امریکا د لیوی دنیا در سره ملګری وو په دغه افغانستان کې تاټو شموله حکومت جوړ کړی وو خو یوازې هغه کسان به وو یو طرف کسان به د حکومت پر از کراوستل او انور به سرښت او انتخاباته وو سوت تر تر لاس و میاستو پر بنتجنه راوتله یو به جلال وړو کړبل به جلال وړو کړ په یو ملک په یو هیواد کې به تا تجزیه سره کوله دوري جمهور بنیم منتخب ول بیا به جوړ جاړي په شکل کې بیا حکومت قائم شو نو دغه د همشومله حکومت مخکې سوي نه د ديدي په وجود کې نه د سوي سوي دي غشتنه کوي او راځو دي ته سي همشومله حکومت دا کور دی اپوانا نو دا دلته باید حکومت جوړول نویتي حکومت دا باید دی اپوانا راي ته وسپارل او سي اوس سي تهغه زې په اشاره ولې سي تاسو همشومله حکومت جوړ کيده په څه معنا باندې ده دا په دې معنی باندې دا چې ته دلته غواړی چې بیا مداخله وکې دا زموږ داخلي موضوع ده دا زماده کور کار ده سټنګ حکومت زې جوړو ما اختیار لماسره ده دا, دا موضوع باید افغانان په خپل سر حل کړي دا تر خلیجانو پورې خصوصا تر غرب پورې تعلق نه لري <تصفح> ایوبله مسالې سدی وې زموږ وېراسته له لأپو... افغانستان او دایسوش په بی بیا د دا دایښ دا خبرې هم راغخته کړي د سې دلته زیات سوی دي ځوائم کچی راسه په صالح عقل باندې ورته وګورو د امریکا څخه خبره کوي چې زموږ لا افغانستانه ورسته دا بالکل معقول نه ده ولی تاسو به یو څو مخکې د رییس جمهور خبره اوریدلې وي چې هغه په واضح الفاظ ووایل چې په افغانستان کې زموږ هر ځای زموږ دشمني حالت مش په نقشه کولای شو وي ستلای سولمن سو ځای وړلای شو او دغه د تا ول قدرت سلا تا سره ستا سي په ټوله دنیا دي ملکيو بچي چليږي <تصفح> دا بڅنګ وکي چې افغانستان یو بیچارا له هر لحظه پاته هوا ده او شل کال استاپ ستاتر غلامي لاندې دلته تا حاکمیت باندې کاوه نودا بڅنګه ستاسو د پاره خطر څه سمې سپریچو د دایښ د اندېخني یا د غواخ خبره کوي چې لته شتوم لري ستاسو سره نظر اوس په ختنه هم هم د دا دایښ رامسته کړی چا ده ما محکم خبره وکړه ساحل صاحب شمال د دا دایښ نوم دلته په 2001 کې نو بله د دا دایښ ترينوال لاندې په پاکستان کې یو شخص هم نوو بلکې دا نوم دلته وجود نه لرلې <تصالح> نوخه چې ردايش نړیواله تر هغه ډله خاص کر دي امریکایانو د فار خطر وای په کار داو سیدایش د پوجود کېدل ته موجود سوي نه وای بله <تصالح> د دایش وجود دلته باید پېدا سوي نه وای ولې لدې سره ټول قوت او سې د امارت په خلاف باندې استعمالاو او په همت سره حکمول <تصالح> د بмун امور یې دلته استعمال کړه نو په داسې حالاتو کې چې هر لوېست افغانستان د تاتر بنبار او تر ظلم لاندې و دلته بیا څنګه کې د ایسوسیډایش په یاده سیاو دایش لکه می خوړالو دایش خو افغانانو نو د خو خارجي خلکو نو دایش دلته ستنه نه دلته د امریکایانو لدا عايش ویرستا دلته تر هغه لري اډي بالکل په افغانستان کې نهسته نه دلته افغان خوره په پدغه د دی امارت لراتک سره ساده خوره څونی محفوظه سوی د خاریجانو ته خطر نهسته ځنی د پتیرو شلو کولو کې داسه محفوظ نه و نو د ه سپلميدي ځلایماسي کچيري دغه نړیوال یا د ملل متحد دا ک واقع خپل هویت خپل واقع ثابت کی دا باید په ټولو مواردو کې امریکا ته مخور واړوي او هغه را اصل ملامت کی ستیر اشغال د هم شل کال په افغانستان کیناراو او د حقوق بشر ته نقص کړی دی او پلور ګراف ته نقص کړی دی او وس په پانا باندې ظلم کوي ورسمیت نه پزندل کیږي تحریمونه باندې لکیږي اقتصادي مشکلات ورتستا د دې د اویزو جواز د افغانانو څخه اخستل هیڅ نور ملکوت سفرونه و کی نو دا باید راسن مخور واړوي سپو د کی امریکا ملامته ده ناروا کوي ناجایزه کوي ارادو دغه ساحل صاحب یو بل مساله د تعلیم نړیوال را مخته کوي صف افغانستان کې د تعلیم مسله ده یو خو په مجموع کې ل یو حکومت سغشتنی کول کیږي هغه باید مسؤل جهت وي په کار دا وسدي امارت واري په رسميت پیژندل وي بیا دا غشتن ځني کړی وي ارادو دغه د دی تعلیم سلسله د دغه امارت لراتک سره د افغانستان لویس لویس ترسه ده لیدا اگر ساهیس تقریبا تر 50 زیات پیسه د خاور دی افغانستان له تعلیم به برخې و الته مدرسه و نه په هانتونو نه مکتب و نه معلمو دا دغه ساهیت هم مستعلم صاحب راخصه وي د عالم رسیدلید د افغانستان حتی یو جالب عادت د همت صاحب مخ کې هم ویل سي زموږو زندانو ته لا د تعلیم صاحب راخصه وي دا زندانان سي زموږ په زندان کې وی مجرمين وی د هو غم هم له امارت اسلامي سره ستاغوتم د تعلیم سلسله پرخسوېده نو د تعلیم مسالات دل تستنه او اصل کې په کار د سيدي کورتوګور د یوړې سې دل تخپل فرمایش وچلوي او دغه زموج اپغانی شې سې دلتي غربي فرهنګ دا شل کال پیاده کړیو د افغانانو فرهنګ غصب کړیو اوس بیا غواړي سې زموج لا افغانو پټمنو مسلمانو شوزو د اوزار په حساب باندې کارواخی او دی امارات په ضد باندې استعمال کی لیکن افغانستان ولسم په دی باندې سر خلاص تا سیدا نظام زموش په خیر ده دغه نظام لپاره شل کال قربانی ورکړسوی دي دغه اسلامي نظام د ټولو اپوانانو خوش نظام ده او عدالت د شذو د تعلیم مسله سیدا د دې لپاره بلزمی چوکات جوړیږي او دی اسلام پرونه کې به د شذو د تعلیم سلسله شروع کیږي او دا امارات حق لري کور ودان مختار صاحب مخک همت صاحب هم د دې ته کې اشاره وکړه دوی ولې چې او صدا زین نور هوا دونه په ځنګړې ته ګې اسلامي هوا دونه دوی ولې چوبتي دوی ولې دغه جرأت نه کوي چې راپات سي او دغه غک پورته کړې چې باید له اسلامي امارات سره تعامل وشي د دوی هغه حقوق هغه بیرته ورکړل شي او د دې ترڅنګ یو بل موضوع شي د یو 2014 کال د تاله په ورستیو کې روسی هم امه دا خبره کړه چې ډیرجر به پر اسلامي مراد د بندیزونو لریشي په ځنګړې توګه د اسلامي مراد د دین او چاړواک او نمونه چ په تور لیست کې دا به هم ډیرجر لټور لیست ته وستل شي او د دې ترڅنګ چین هم امه دا خبره کوله چې موګ به ډیرجر اسلامي مراد په رسمي توګه پیژني ستا سره نظر ولې تروسه دغه کار ونه شي ګورې کراچی هم دی افغانستان لپاره د رسنیو خبرې کو کوشش موده وي چې د خپل ملت ته هغه واقعیتونه ووایي کوم چې نړیوال د افغانان په حق له طرحو میکنزم پلان لري اول دا دی چې غونډیان نه غواړي خصوصا زموږ نږدې کاوډیان دا نه غواړي چې افغان اسلامي امارت په رسمي توګه پېښندل شي داغه طرحو میکانیزم دادی چې په افغانستان کې به داس یو نظام راشي چې دوی جاسوسان د پښتون ولري داغه طرحه د ایران له طرف هم له مسکو سره شریک شوی د افغانستان او سنۍ نظام د چینایانو او د روسانو او د امریکا په حکه هر هغه په لې طرحو میکانیزم لري چې د افغانستان لپاره مفید موثر او اغیزماندي د مووضوع د چای کاش په اسلامي ملکونو کې داسې ملک موندلې وای چې د امریکا د منافیو لپاره کار نکول د ته جرأت او جسارت درلود چې د اسلامي ارزښتونو باورونو او دودونو او داسپورونو لمخه د افغانستان اوسنۍ نظام په رسمیت پیژندل مونږ مطمئنی یو مونږ مطمئنی یو چې د غتوري شپې به ان شاء الله سبا شي افغانستان دا اوس هم په سیاسي او ډیپلوماتي له ځ موافقت دی امریکا په هغه ورځ په افغانستان کې خپل ماته ومنل کوم ورځ چې قطر کې مخامخ د افغانستان د اسلامي امارت د اتلان سره مخامخ شو هغه ورځ امریکا ومنل چې نور د افغانستان خلک د امریکا ستراتیژي نه پردېچ په پرسان کې کا کامیاب شي وس مونګ د مونګ مليګاټه سوي د مونګ مليګاټه داوی چې مونږ دیالاته دی متحده دی امريكا سره اړوتباوند روانو چې د افغانستان او سنې جغرافي چې مونګ امارت اسلامي افغانستان په حاکم دی د امریکا د منافع او لپاره تهدید ندي پجرأت او جسارت پایدوی لسی چې د افغانستان بل سیاست دادي چې چی د چینایانو او ویروسانو په زد زمون جغرافیه نه استعمالي د دایښ شیا د خوارجو په حق لار <سؤال> امریکا په پو د پيګي چې دایښ د نړۍ لپاره او داسيا ملکونو لپاره گوښتي او روسان هم په پو د پيګي چې دایښ د نړۍ لپاره گوښتي غوړه لارې بي داده چې د اوسنۍ نظام سره د تعامل او د تفاهم خبري وکړي <سؤال> یعنی اوسنۍ نظام کولې شي چې دایښ د بلا تیر ورما کړی له بل اړه ډېر بجرأت او جسارت دا ووی چې افغانان ملت نه خوارج دي او نه داعش یو افغاني پدیدې دی د پردېو لآدرس د پردېو مختصرباچو زده داعش موجود دی ډېر گرمکړې دا تل دی د ته هم اشاره کوي ستاسو لور نظر د دې تر شا امریکا بلکوم ساناریو په مخه چا ولیدل څه هدف لري توی خبرو ته باید متوجی شو چې غوغمر نه غاری او تبلیغاتی بنه چې د داعش ته بخاريج یا په اروپا او امریکا کې ورکوې غوغمر د داعش په افغانستان کې شتون نه لري داعش د ورو په سیر کوم کله کې اوسې کې بیخپل حمله کی وی بیا د افغانستان د اسلامي امارات لترفه له قوه زپول کیږي خو په حقیقت کې دا دی چې د داعش سناریو او د قلابي مقاومت سناریو د افغانستان د اسلامي نظام پر زړه دي مېنو چې داعش په افغانستان کې تلپا ته نوي او پرونی هغه مقاومت شي د روسانو سره د تخاور پر سوالو کې تر ټولو لوی لاس دلود ونډه دا داوا چې د روسانو ته د خپل سلاوی پرمزکه کې شو د وستر جهاد چته شوروي په مقابل کې وو همدي ور سره ماملا وکړل هغه جاسوسان او غله روس تل دنې دی امريکاس سره انتقپل خاوري په خرسولو کې لاسونه یو کړل او یو اوس یو یو خلابي جعلي بي ځای ام قاومت پونو یو طرح جوړ کړی چې د افغانستان د ملت لپاره هیڅ کلر دی منلو وړ ندي اجازه راکې چې په صراحت دلته باید دا ویل شي چې د افغانستان اوسنی نظام یعنی امارت اسلامي افغانستان د هر افغان کوردی چغه په هر ژبه ګویاوي چغه تاجکدي کوزبکدي تركمن bale نو مختار صاحب فکر کوم چې اسکایپ کې ستونزه ده ډیر زیات مننه همت سه ورور وخ پروان راټول لند لند غوړم چې ستاسو نظرونه هم لزان سره ولرم اوس لدی حالت د وټل لپاره د دې لپاره چې تعامل تلا راهوار شي او په اسلامي مرادغه فشارونه هم لري شي ستاسو نظر غوړه تکلار څه کیدلېش ګوره <applause> دماغو هغه د چبایت په خپل پخو درېګو د دې سره سره لکه اسلامي امارات وایاند وزارت خارج خپل کوشش کوي هغه دې کوي او لکه څنګه چې ما نن هم د سټولو کاروان کړه مو په خپل په خو اسلامي امارت بیت په هار ولایت کې لک تر لګه دی 2000 کسان لپاره د قالینو فابریکی جوړی کی منغه خوا وال روخه او بل روخه ل مرل رو بیت زرات د منغه فق غوشي 22 کال <سؤال> چینم چې پرسمان په پیژند خو بیا مجبور شوی انشاء الله لکیات صاحب خبر او دی سمیع صاحب خبر مجبورۍ کې پرسمان په پیژني خو منغه بیت تر سر تر گی انتظار او نو چې چول پرسمان په پیژني نو اج کارن کوه دوايمه خبره د چین خبره چین زکه پرسمان ته پیژني کني خپېږي اغه نه نیم سو میلیار د ډالر د کال امریکای سره تجارت لري دماغ خراب نشي چې متاثر دا وکی روس او هندستان هم هم د قسن 945 میلیار د ډالر هندستان د کال ور سره غل لري د مال لپاره مرنه نه چاغي اغه کین خو ځړه کې ټول په یيږي د امریکا ولسم زی او غکوم په ملل متحد باندې چې دوی یو غورې جنرال د امریکای مرکزی قوه جنرال د ویل چې افغانستان کې شپږ ماشوکه به دایښ دې حتی ورسي کی تر روسان چې هغه به یو نینلی وونه او بیا حادثه تکرار کړي تیر ظلم چلورین زر امریکایان ملک ومن په ډیر خپه خپل امریکایان ملک دیو پلی په په سمو په وانه نو اچول چې افغانان په کې ثابت نشو او به یو میلیون افغانان شيدان کړي دا ځل به کوم مامله کړید بدري چلور ځرا موږ کین بچر تملې کې یا باندې له ونه غند یو باندې جوړی مخ کی دی ولخ ته المغیب لري چې دا خلک خلک ني راوي چې ماته اسلامي امارات ته کم جاي کی دي د میچ وزیرنه دوغنه یو کس نه هغه جوړی دا کارونه خارج کیږي یو کې ونه سول د منګه په غونډیان او کلسوي له پاکستان باندې غاته کسانه ونيول او د قانون منګلتم سپارلی دي من سر د شاسنات د اسلامي امارات سره چې من به دنیا ته یو کار کو خو چې کارم کو دنیا ل کڅنګ چې من پرسمت نه پیژني نو دون هغه په ملل متحد اسلامي امارات حق کوم چې د جنرال نوټیس د افغانانو بیا دی د اور افغانستان د اور نولو د افغانانو د ربلولو د هجرتونو طبيعت مجبورولو او د شهیدانوولو یو اعلان کړي دا امریکای جنرال دا اعلان د خارچ خپل هم کوي او هم خپل او کار کوي به ته پړې پماراله ځمداوان زو پولس باندې دا غ کوم چزان دی دی مل. دا پهلی اسلامي امارت خپل حاکمان وګني اسلامي امارت باندې غو کوم چې زند خادمان وګني لکه څنګه چې خادمان دي ولس او د خپل د دواله د سې دی له روح حیاست یو د بلنه بې لودونه کنه دا او امامت چې کیږي په مقددانو کیږي ولس چې نه پچای امامت کوي ملا چې په مقددان وي دغه ولسم یو یو امیر ته ضرورت لري بهترین د نور نور انسانانو چې انسان پیدا سو او سره جرمم خلق سوای منګ نه به ځي چې دنه تختیسوي کوتیانې باندې ولست مقابل شي هغه به د مونږه پالیسی او سیاست نه د د اسلامي امارت هغه به شخصي وینفرادي شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې د شان زینجه کې کوتیانې له صحابه او شي د نور پاک خو هغه د مونږه قزدي نه د اجتهادي بوي او د تعلیم لا اصل سره یو اسلامي امارت غړی مخالف دی د حقیقت سره مخالف د لقب سمیم صاحب شوی دی ډیره زہت من سمیم صاحب ډیر لاندې تاسو نظر هم غوړ مولره ما د تعامل لپاره کوټلې ګمون تاسو ل نظر څخه دلیش ا د تعامل لپاره دوړوار په ته ضرورتسته ک دنیا دا او ک امارات اسلامي د تعامل له دوړو طرفو کیږي له یو طرفه کیږي او سي ده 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 دا سي دوړا طرفه مسولیت لري نو ترڅو نه پر سمجه اسلامي امارات مطالعه کړي د تعامل لپاره هر لا خلاص ده خو دا سي دنیا څنګه تعامل ځني غواړي یا خصوصا غرب څنګه تعامل ځني غواړي نظم په قرباندی هغه لکه څنګه چې مخکنی پالیسی د دې وسپیا هغه تکراروي ستامل دی د غلامی په شکل کې له امارت اسلامي و غاړي لیکن امارت اسلامي هغه یو اړیني هغه اپوانه کړی د ستول وخت له غلامی لري پاته سوي دي او د افغانانو د ازادي لپاره قرباني ورکړي ده نو کچیر له دنیا سره تعامل کیږي دلته زموږ اسلامي ارزښتونه او افغاني ارزښتونه داباید په نظر کې نیولسی ویل کې امارت اسلامي س نیول دي ولیک تاسو فکر ورته وکي په تیر وخت کې په شلکلنه دوره کې س کوم اداره دلته په کابل باندې واکمنه وا لاغ سره سي دنیا ته عمل کا او هغه اداره لکه اڑخه خپلواک او هغه په افغانستان کې سونی امنیت راوستلې وو سونی په صادو کړی وو سونی ل تراګری سره مبارزه کړی وو خدایو شي نو دا ټول بدې پټي وي یوځي دي 하고 غلامي دی امریکایانو و پر رسمیت هم پیځندلسیو تعامل هم سرکېدو او د دنیا په سطح یو دولت او حکومت هم بلل کیدو مختر صاحب هم سب ډیر لاند مننه خیر کور ودان مختر صاحب مخکې اسکایپ کې ستونز او ډیر لاند ځکه چې د خبرو ون وخت هم په خطر نو وړ مستاس نظر هم ولر زبر امارات سب ما په خپل په خنۍ جمله تکمیل کړم چې امارت اسلامي افغانستان دی او قوم او توکم کور ندي بلکه امارت اف... اسلامیه افغانستان د افغانستان د ملت کور دی هغه تبلیغات چې دلته د دین निजाम په سی کې قطعا درو بے ضای او ظالمانه دی امارت اسلامیه افغانستان د تاجکو او ازبکو تركمن او هزاره او ایماق او بلوس او مشترک کور دی دغه نظام د دفاع د هر یو مسلمان دینی او اسلامي واجباته موږ هم دغه نظام نه د خپل ایمان پر حکم دفاع کو او مطمئنه یو چې افغانان به د سیاسي اقتصادي او نړیوال انزوان اوزي ان شاء الله ډېر ازه ته مننه ایتسټول مننه چې خپلونی ترلاسه کړی قدرمن دوستان له تاسو هم مننه کو تر بیا ښه وخت